خپل د حق د حاصلولو لپاره خپل اظهار ډیر ضروری دی او تاسو د حقوق د اظهار لومړی میدان بلدیاتی انتخابات دی. لہذا د بلدیاتی انتخابات په ذریعه خپل ووټ خپل ژغ وځای ته ورسوي، بلدیاتی ادارې مضبوطه کړي چې ستاسو ټول خوبونه رښتیا شي. عوامی حکومت لکارا ٹول بزان سارا جوڑ دو. یہ پیغام آپ تک آواز اور جواب دہی پروگرام کے تحت پہنچایا گیا ہے.